السلام علیکم درنو هیوادوالو کله ما خمو ډیر په خیر ډیر خرغلی لمر ما خمو خبرونه پیل شو نن ما خام به هم لته سره یو سات د خبرونه وګوري او د خبرونه څخه خوند واخلي زموږ ډیر هیوادوال چې مثلا په خارونو کې ژوند کوي هغه د خارونو دغه رواج سره یا هم هغه ځینې فرهنګونه چې دي کلتورونه دي هغه سره ځانونه بلدي خو ځینې زموږ داسې وادوال دي چې هغوی هم هر څه لري مثلا پیسې لري مثلا موټر لري مثلا کور لري هر څه لري ولې تر څنګ یې بیا دا چې ځینې داسې ناسم کارونه دي هغه کوي مثلا یو نفر د کور جوړ کړی دی لاس منزله د کور مخکې ګلدان هم شته دی خو دغه یو ګلدان کې یو دانه ګل نشته همدغه ټول کور کې یو دانه ګلدان نشته دا ټول جیک منزل کې بیا په نور نړۍ کې داسې یو رواج دی چې مثلا یو څوک چې یو هغه جوړوي یو جیک منزل جوړوي بیا هغه ته د ونو د ګلونو ځای هم جوړوي په کې چې په آینده کې مثلا که څوک هلته ژوند کوي یا همدغه کس چې خپل کور دی هغه باید ګلو ګلکاري وکړي ونې کینی ونې په دې معنا چې موږ تاسو ته اکسیجن راکوي او د شپې لخوا نه هغه کاربن چې موږ تاسو تصفیه کوو خوشی کوو د وجود نه خارجېږي هغه تصفیه کوي اکسیجن تیارې نو دل لپاره ضرورت دی چې موږ زموږ هغه هیوادوال چې کورونه جوړي په دې ورسیو کې تاسو بلدلی چې په کابل ښار کې په خاص توګه په ډیری ځایونو کې هغه روان دي تعمیرونه جوړیږي نو زموږ هیله د دې دوستانو څخه دا ده که تاسو دا تعمیر د تجارت لپاره هم جوړوئ خیر دی لږ ذره پکې مصرف وکړئ د خدای لپاره چې که سبا څوک هلته ژوند کوي کینی هغوی دا کار وکړي تاسو خو نه کوئ هغوی ونې کینی تر څو زموږ او ستاسو د کابل ښار هوا پاکه اوسیږي تر څو زموږ او تاسو د آینده ځوانان یا موږ او تاسو کورنۍ لږ ذره آرام ژوند ولري ښه ژوند ولري یو خو موږ او تاسو پوهیږو چې اوس که ژمی راځي نو بیا به زموږ او ستاسو د کابل هوا ککړیږي نو د دې د مخنیوي لپاره دا کار لازم دی انشاءالله چې دا کار وکړي موږ به له تاسو منندوی یو شیر احمد خواته ځو زموږ میلمنو ته شیر احمد نن څه شی واده کوي میلمنو خو نشته خو لږ ځنډ وروسته به موږ سره یو ځای کېږي شیر احمد ښه راغلی مننه پامیل سلام تاسو تولیدونکو ته وړاندې کوم نن لپاره ما وختل چې یو ترکاری تیار کوم مکس ترکاری لکه بامینه ترکیبیږي دې سره مرخیری هم شته دي دلمه مرچک نور ترکاری هم ورسره زیاتیږي ځکه چې هره ورځ موږ تاسو کوشش کوو چې ترکاریانو زیاته ګټه واخلو او نن ما وختل چې ترکاری هم تیار کړم ځینې وخت زه تاسو ته غوښه ترکاریو سره ترکیبوم تیاروم خو نن مې وختل چې یوازې ترکاري ځکه چې همیشه وخت موږ تاسو غوښه ته اړتیا نه لرو څنګه باید ترکاریانو هم استفاده وکړو او یو څه چې تاسو متوجه شوي یې لیدونکو چې پامیر شیر شاعري هم کوي نو دا ډېر وخت کېږي د شعر نه دی دکړه ما کړی دی اوس دې نه اورو آفرین ښه خبر دی وکړه څنګه آماده یې ډېر کې دی ورکړو اوس دې ویل دي نو مجبور شي آماده شمه ښه اوس به آماده کېږم داسې شعر ووایه که نه د شعري مایل لپاره یې وایي د نه د رحمان بابا یو کلام د دا به ووایم دوستان صحیح دی صحیح دی که نه نو اوس به یې وایم حس دوبیم د گناه په دریابونو چې په سترګو مې اونلی د ساحل که بلا ده که وفا ده که جفا ده دا همه واړه په ما کړه خدای نازل د دنیا په پلیتۍ مې ځان پلیت کړ د دنیا په پلیتۍ مې ځان پلیت کړ حیف دا چې نه عالم شوم نه جاهل توره ږیره مې شوه سپینه زه حیران یم توره ږیره مې شوه سپینه زه حیران یم چې رحمان لا نه بالغ شوم نه عقل واوا واوا پامیرا ډیر مننه شیر احمد پامیرا جان شیر شاعری خو کوي کنه و لګ ډیر لګ خپل د موزه روس دینه کوشش کوي چې
دغه ولري شیر شاعری د خپلې او کتاب جوړ کې لاتون د خلکو کې دا خو ډیر سخت کار دی څه وای چې انسان مثلا یو کتاب ولیکي ډیر سخت دی په یوه مثلا کرحمان بابا دومره لیکنه لري کنه دومره شیرونه لري نو هغه یو عمر پکې تیر کړی دی صحیح دی او مونږ ته ډیر سخت دی فکر کوم په دې فضا کې په دې وضعیت کې چې مونږ او تاسو ذهني آرامښت نه لرو صحیح ده کنه اوس که زه کتاب ولیکم د چیش به ولیکم د جنگ به لیکم صحیح ده کنه اوس که زه خپل په ژوند باندې یو څه مثلا لیکم خلکو ته نو زما خو ټول ژوند جنگ کې تیر شوی دی داسې اوس ته لیکې مجبور یې چې اوس ته داسې یو شی ولیکې چې زه چې پیدا شوم وروره جنګ وشو فلانی پاچا شهید شو دا یې مړ کړه دا لاړه دا راغی ګډوډي شوه مکتب وسوځه او دا دا شان ملکي دته د خوشحالۍ شیخ نه شته نشته نه دغه نه زما نو نو ځوان چې راځي هغه نسل ا چې راځي دا کتاب لولي چې اوه دا په امریکا کړ سره کم ژوند تیر کړی دی که څوک مثلا مونږه خوخ یو کنه هغه به وي چې ولازم غواړم چې دی غونډه شمه کنه بله خدای نه کی خدای دا غلطونه ورکی او زموږ استاد په یاد کې سول راشي چې ما دا خوړه زر زر وای شي دا سنې شي وخت در باندې زوال د مواد به وای ما وو وو ډیره خبره دا غنه بیا تاسو ته ته وای ما چې وخت وخت د خبرون منسکي څنګه ګوري بامیا تقریبا 900 ګرامه دلمه مرچک یو دانه او میان دو دانه ګشنی سپانه ضرورت کدر مرخیړي 300 ګرام مالګه وګ مرچک مسالې نه هم ګټ اخلو دا نو همیشه وخت تاسو بامیا تیار کړی دیګه کې یا دیګ بخار کې دا په کړای کې تیاریږي ورسره د دمه بیا تاسو ته وخت راکې میلمانو څخه یو لږ زره و وخت وخت به تاسو وای دغه شی نن خو ما ته قضا ده دی وکړه چې مونږ لپاره په امیرجان یو شیر هغه شیر کې ټول شان خراب کړ اش بزیم بعد دو زانو د ماګوري بیرته جوړا ګرځو خبرونه زمو کروان دروند سره بیا مخ راغلی خپل مخام په خیر او څنګه چې مبلوم لیسر کول چې نن موږ خبرونه ځانګړي د ورزش لپاره او خو خبردای شي موږ په خبرونه کې هغه ځوانان چې په ټولنه کې فعالیت لري او د دوی فعالیت مؤثر ته هم شو دی زموږ استاد د ټولنې وګړو ته هغه خلک هم په خبرونه کې لرو دا هم د ورزشکارانو څخه کم نه دي خو د دې ترڅنګ چې ټولنیز فعالیتونه لري کې دا شو ورزش هم کې سمیرا خیرخوا زموږ ملمنه د مزار شریف څخه راغلی دا د خزو د برخې د حقوقو فعال ده او د نور فعالیتونو هم لري او ځل ځان کاندید کړي هم زه داس فکر کوم بسیار زړه خوشاله ده شما ممنون سلامت باشین روز شما هم بخیر باشه همچنان بیندگان خوب شما سلامت باشین سمیرا خیرخوا ما که گفتم که فعال حقوق زن صحیح گفتیم؟ بله در سایه حقوق مدنی فعالیت داشتیم و انشالله دنبال میکنیم داریم گپ خوبه است و بیشتر خودت در فیسبوک مردم دنبال میکنن؟ امی دنبال کننده خودت بیشتر در فیسبوک هست؟ بله فالوورز دارم زمانم بود که ما کاندیدا بودم در حوزه انتخاباتی بلخ البته در روسی جرگه او زمان ایجاب میکرد که یک سر فعالیت ها برنامه را از اونجا سوشال میدیا انعکاس بده و این باعث میشد که جوان ها بیشتر انگیزه بگیرد بیشتر با برنامه های ما آشنا شود و بیشتر امو از بخش های مثبتش استفاده بکنند یعنی یک ذهنیت سازی بر عموم جوان ها باشه که این صفحه مجازی برای چی است بله با هویت اصلی با نشرات مثبت میتونی پیش بری هویت اصلی گفتن در دل مهمه ده چی منگا تاسو هر سوک خپل دیگه نوم سخه خپل دیگه شخصیت سخه فیسبوک کې کالج فعالیت کې در ډیر ښه خبر ده سبیرا خیرخوا از کجا آغاز کرد مکتب کجا خوان بسیار خوب ما از های رایش کدبر که مربوط مزار شریف است البته مربوط ولسوالی دیدادی اونجا مکتب را شروع کردم و اونجا خاتمه دادم در جریان درس های مکتب بود که ما با برنامه مشتمل جامعه مدنی افغانستان اسفو
مایرا اسمایل وایس حق من صدای من معرفی شدم و تانستم رهبری جوانان را به عهده بگیرم. با پیشرفت برنامه ها، با پالیسی هایی که البته در اون سازمانی بود خود ما ساخته بودیم، باعث شد که از طرف آکسفام و شمول 8 کشور جهان دیگه به برنامه معرفی شویم که از اونجا ما همین صدای جوانان انعکاس بتیم، تبادل نظر شوه، با یک تیم منسجم با بسیج فکری دوباره برگردیم و پالیسی ملی جوانان رو به تصویب برسانیم که خوشبختانه این موافقانه انجامید و ما برگشتیم از ویتنام که ایونت 16 روزه بود، موافقانه برگشتیم و تانستیم یک استراتژی مدون را به یک ساختار البته در قالب یک ساختار بیاریم و جوانان از او آدرس خودشان رو معرفی کنن. اگر اشتغال زایی هم شده دیگه تا حده بله. اونا رو تانستیم ما ادارات دیگه معرفی بکنیم، البته که مستحق بودن و یک دیشان هم با خود ما گرفتیم و همینطور ادامه داره و ما این کار هرچند او پروسه حساب شده فعلا، اما برنامه های مجمع در زون کاهش یافته، ولی ما اونم او آرمانی که داشتیم دنبال میکنیم، پیش میبریم تا جوانان مایوس نشه، اما رویش عدس نته و فعالیت بکنن، پیش برن. و این که خدا کاندید کردین به ولسی جرگه، این مفکوره از خودتان بود یا از کسایی که در دور و بر شما بودن؟ ببینید، مفکوره زمان آغاز میشه، زمان آدم ایده میتونه در ذهنش پرورش پیدا بکنه که استعدادش داشته باشه و دقیقا کسایی در ایراد تشویقش بکنن که بالای ظرفیتش اعتماد داشته باشن بل. که بر ما الگوی خوب خانواده ما بودن، البته بیشتر مادر جانم چون مدیری مکتب بودن بساخت. در ضمنش یک خانم سیاست مدار و قانونمندی هستن و از اون تانستم الگو برداری مثبت بکنم و من زمانی که طفلم بودم همیشه در ذهنی را داشتم که در آینده رهبر خوب شوم. حالا این معلوم نبود که رئیس جمهور ماهون چی و چنان بل. بعدها که عشق انسان بزرگ شد و همونطور ذهنیتش هم باز میشه، ظرفیتش هم زیاد میشه و مطالبات هم بیشتر میکنه و من فهمیدم که او حتما ریاست جمهوری است. خواستم آغاز از پارلمان بکنم، به خاطر از این پارلمان انتخاب کردم چون من فعالیت هایی که داشتم اکثرا با شوراهای ولایتی بود، با وکلا بود، با پانتون دانشگاه بود، با بخش های محیط زیست و بخش های دیگر بود، ظرفیت سازی جوانان بود و من با قانونم کدای جزایی یا زیاد کار کردیم چون رشته مرتبطی که من خوانده بودم حقوق علوم سیاسی بود و این بخش دستاوردم داشتم، کارم میکردم و ایونت هم که از بیرون آمده بودم پالیسی رو هم ساخته بودیم و همی باعث شد که من کاندیدا در این بخش شدم. ولی بدبختانه بگویم که یک سر مسائل پیش شد که ادعا کردن که سن من خورد است و خوب. این گفا اما دختری که سنش خورد بود از روی تصویر گفتن یا سمیرا خیر خواه از روی تصویر گفتن یا از روی تذکره از روی تصویره تصویر حال نفهم شما چطور ما فکر میکنم شاید گفته باشن که تذکره رو هم ندیده باشن نه. خب من چی کار کردم؟ در بخش لیست ابتدایی آمدم، لیست نهایی هم آمدم، امو شبی که فرداش رادیو آغاز می شد من حذف کردن. البته از طلوع دیدم متوجه شدم گزارش شد، ولی من خواستم سیناف طلبیم بکنم چون یک سر مسائل بود در اونجا که من باید سپانسر عذاب می شدم که من نخواستم این کارشم، یعنی کسی که واقعا مستقل بود در کاندیداتوریش و دختری که مستقل بود روی جاده ها، حتی ما ویزیت کارت ما فرض کنین خودم چاپ کرده بودم از دانشگاه بر روی هر جوان خودم به دست خود میدادم، ولی در مقابل محترای زریر هم از کاندیداتوری دیگر ها میدیدم تیر میشدن عکسایشان پایین میکردن که تو در چی وضع هستی، ولی ما بسیار خوشحال بودم. این برای ما مهم نبود حتما کامیاب شم، با اون پیکار انتخاباتی که با خود داشتم در کنار خود داشتم بسیار موافقانه درخشیدم و انگیزیم بیشتر شد، ولی من مایوس نشدم. مایوس کسایی که در کنارم بود کم شدن، ولی من مایوس نشدم. اگر میرفتیم به انتخابات شاید برنده میشدیم. من با وجودی که مرا حذف اعلان کرده بودن خدا شاهد است 700 رای تفتیش شده گرفتم، با کمیسیون تماس هم داشتم، ولی ببینید من تا به خاطر انصرافم تماس هم دریافت کرده بودم از وکلا که انصراف بده بیا به جمع ما با اینه هزینه که خودت مصرف کرده بودی، من قبول نکردم
گفتم من به هیچ وجه هنوزم امو صحبت ها و پیام های خود در ذهن خود حک کردیم دارم مثل یک تعهد واری که من هیچگاه تسلیم نمیشم مستقل بودیم از آدرس خود پیش میرم فعالیت هایی که در بخش حقوق زن ها داشتین حالا مست جریان دارم؟ بله آن من در مشارکت که دفتر مشارکت برای حقوق زن ها کار میکنن برای بخش صحت کار میکنن در بخش های سیاسی کار میکنن من عضو ائتلاف البته عضو رهبری ائتلاف دسترسی زنان به عدالت دارم که در هر کمیته بیشتر از 600 خانم افزای انفرادی و از خود نهادها اونجا همکار هستن و من اونجا یک مدت به عنوان ماستر ترنر همکار بودم در بخش پرسپشن ترنینگ متقاعد سازی و فعلا هم مشارکت داریم مثلا در پروسه صلح هم نقش بسنده را ما ایفا کردیم با مشوره ها و کنفرانس های ما بود که همو هیئت برش پالیسی میدادیم برنامه میدادیم که نقش و حضور زنان در اونجا کیفی باشن اسمبلی که صدایشان به صورت درست صدا درس دولت شنیده شود این مسائل دادخواهی کردیم و فعلا هم سهم داریم سالهای بعدی به خیر باز انتخابات خواهد شد سن شما پوره خواهد شد شاید بیشتر آماده هستیم به خیر بازو ببینم برنامه بیشتر دارم یا میگین فراتر از اون میرین انشاءالله خدا میره بانست هدف هر چقدر بلندتر باشه و مسیر روشن میشه بشک انشاءالله که برش میرسین یک دنیا تشکر از اینکه آمدین و خوش شدیم امروز در برنامه بودین با ما همچنان خوش شدم سلامتی سمیرا جان سخ سمیرا خیر خواه مونگ سر بخبرانی که و سرنگا چی سمیرا جان ولی زغوارم چیز مونگا دیره اگه خویند چی پا بیرون که فعال دی پا طولن که فعال دی زغوارم چی دوی دی خبر سخ زن تا حسر پا ذهن که واخلی چی هی سوک سوک پا زور نشی ناکامه ولی که یو زی که یو سوک ناکامه شی یا یو سوک ناکامه کی هغه کولی شي خپل په هڅو باندې بیا ودرېږي او د پخوا په پرتله قوي بیا راشي میدان ته وګټي میدان نو زموږ د خویندو څخه زما هیله دا ده چې هر لار کې چې یاستئ همداسې په شوق سره او په قوت سره مخته لاړ شئ ستاسو مخه هیڅوک نشي نیولی که تاسو خپله دا هوډ ولرئ چې زه غواړم پرمختګ وکړم موږ دم اخلو دوستانو دمې وروسته بېرته راګرځو یوه بله فعاله نجلۍ هم موږ سره بیا هم په خپرونه کې شته ده اوس به لنډه دمه دوستانو بهم خرغ لی خپل مخام په خیر او ما اوس ما خپل میلمانه سره ما ورته زین پختن ترندر لودلې او د سیم لیکل به دا وی چې برما کوم نسخه نه شم کنه چی ما ول نه ما معلومات نه شم کنم مجدا هوتک زما میلمانه ده لمزار شریف څخه راغلی یو فعال ځوان ده چې یو داسې ټولنه لري په مزار شریف کې د ځوانانو لپاره یو د ځوانانو د کاروان په نوم یو ټولنه لري چې د کې مصرفه دا ترڅنګ کې په دې ورسوي کې یو هوټل جوړ کړی دی او دا هوټل زه فکر کوم چې لږ زره تاوانو سره به مخ شوی چې قرنطین راغی ډیر ښه راغلی ماښام په خیر سلامت باشی پامی جان بسیار خوش هستم که یک بار دیگر در برنامه زیبای شما در برنامه که بسیار علاقه من داره خصوصا در سمت شمال ما حاضر هستم امروز سلام گرم خدا نه سرد خدا که حالا دیگه خزان شده میانه بگویدم بله بازم تشکر که مرا دعوت کردیم بسیار زود خوش آمدین خیلی خوش هستیم که شما را داریم از مزار شریف و یک میمان دیگه هم داشتیم ما بیشتر کوشش میکنیم امی دوستای ما جوانای فعالی که از ولایت دیگه میان کابل یک دفعه خبرشان بگیریم یک بیزبانی کنیم توسط چی رحمت که باز خفه نشن خفه نرن از کابل نه ما میخوایم یک خاطره خوش از کابل بر ذهن داشته باشن مجدا جان در مورد کاروان جوانان یک نهادی که شما دارین در این مورد بسیار کوتاه برام بگوید تشکر پامی جان کاروان جوانان 4 سال پیش توسط خودم البته با یک چند نفر از جوانای هم فکرم تاسیس شد در مزار شریف بعد خوشبختانه تانستیم که خیلی از جوانا را داشته باشیم برنامه مفید
برشان بگیریم. بعد علاقه من ولایت های امجوار جوانایشان شد که امروز ماشاءالله در کندوز و فاریاب فعالیت میکنه. تازه بخیر سمنگانم علاقه من شده جوانایشان که یعنی یک نهاد خودجوش است از آدرس مردم، از آدرس خود جوانا. بله. و فعالیت داریم، یک جمعی از جوانای هستیم که هم به خود چیزی میکنیم و هم به امنوای هم دیگر خود. بسیار گپ خوب است، کار نیک است. یک کار خاصی که کردین چی بوده؟ در کدام بخش بوده؟ کار خاصی که ما کردیم حسین امی، اون نهاد افغانستان شمول است. بله. از قوم پشتون، هزاره، اوزبک، همه ما در زیر یک سقف هستیم. مشکل اصلی که در وطن ما وجود داره تعصب است. ما طلسم شکستاندیم، تعصب نداریم، با هم یک جا با یک مفکوره واحد کار میکنیم. بسیار گپ خوب است. و در مورد ای که در کنار از ای که یک نهاد دارین، میخواین که یک آید هم داشته باشین. بله. به او خاطر شما یک اوتل جور کردین، یک رستوران. بله، به خاطری که نهاد ما از طرف کدام ارگان دولتی یا هم از طرف کدام حزب مایه نمیشه، مجبور هستیم که رای آید برش بسنجیم. به میخاطر کلبه افم را ایجاد کردیم، یک هفت ماه میشه فعالیت میکنیم. بسیار خوب. در این هفت ماه شش ماهش که قرنطین بود. والا بسیار نوز کردیم، گرفتین بگردن. تصادفانه وقتی که ما فعالیت را شروع کردیم، یعنی رستوران افتتاح کردیم، با تاسف که یک ماه بعد قرنطین شد. در صورت از اون ما نشین در خانه نرفتم، یعنی بازم با وجود که بسیار مشکلات دیدم، قسم رستوران دروازه‌اش بسته کرده بودیم، اما پارسلی فرمایشه مشتری خودم میگرفتیم و تو فعالیت میکردیم. اما جدی تر که شد، سه ماه در کل بسته بودیم که کرایه عظیم سر ما تاوان شد. کرایه هم گرفتن؟ بله، یک ماهش نصف کرایه را گرفتن. یک ماهش فقط امی یک ماره. ما گفتم که ما دعوای قانونی هم سر تان میکنیم. اما متاسفانه که دست ما زیر سنگشان بود، نمیتونستیم چون خیلی زحمت کشتیم. ماشاءالله یک رستورانتی است که هم مدرن میتونیم بگیم هم کلاسیک، و زیادتر جوان ها برای تشویق جوان ها ساخته شده. همه جوان های ما سر میزنن، برای کسایی که مطالعه میکنن بخش جدا داریم، برای کسایی که غذای محلی میخورن جدا بخش داریم. یعنی کسایی که عاشق مطالعه هستن من مطالعه میکنن، جوانای زیاد شاید بیان دیگه. بله، خوشبختانه ما یک مکان را گرفتیم که چند مسیری از مسات تسهیلات با هم پیوست دارن اونجا، یعنی یک سرک بسیار خوب را گرفتیم. پانتون بلخه نزدیک شستیم، بیشترین از مسلام کارمندای پانتون. حتما یک کتاب خانه شاید داشته باشن. کم کتابکایی که خود ما میخواندیم مفیدتر بر ما تمام شد، همونا را بردیم. اما کوشش داریم بخیر کتاب های خود زیاد بکنیم. خب خوبه است. بخیر در آینده چی پلانا داریم؟ حالا قرنطین هم کم کم داره خلاص است. در آینده بخیر فعالیت ها را تو بیشتر میسازیم، و خصوصا فعالیت هایی که امروز میتونه بسیار مهمتر تمام شد و بخش سال است. که امروز ما گفته اگان به دغدغه مذاکرات قرار داریم و نامنیا متاسفانه یک تشویشی که شخصا یا هم بر ما یا هم بر همنوای ما ایجاد شده که او سال با برادرای مخالف ما است. که آیا در این دهه که 20 سال ما خانم ها زحمت کشیدیم کار کردیم، آیا ما را اونا میپذیرن در صورت که تفاهم شود؟ این مشکلات است و بعضی برنامه کود آمدت گرفتیم. همه جوان ها را نظریاتشان میخواییم، خصوصا بانوها را، و کم کم پروژه های شخصی هم داریم. بسیار خوب، انشاءالله که موفق باشین. در رستوران تان کدام آشپز خود ضرورت ندارین؟ والا خودم گاگای آشپزی میکنم. خب حتما و... با کمبود آشپز روبرو هستین. نه من به میخواست پرسیدم چرا کی علاقه شیر احمد بسیار علاقه مند است. میگه من گفته بود برد نه گفتن میبرم یک دفعه بازی تا باز دیگه می بیادر ما آماده است و بسیار میشه که یک امتحان پامی جان. ما کم وعد خلافی کردیم، کم است می البته، چون مچ طرح را که آماده کرده بودم با بسیار پول کم بود، اما وقتی که وارد کار شدی بسیار مشکلات میبینی. حتی قرضه گرفتم
قرضدار شدم. متاسفانه یک ذره بودجیم چی نکرد. نرسید. تا ما افتتاح ما اولین میمانای ما شما بودین. یعنی در نظر داشتم. بله بله. امیر گفته بود نه؟ گفته بود ولی. چی از پامیر میگرفتی؟ قرض میگرفتی. ای میشد امکان داشت. بچم به خدا پامیر کابل بود ما مزه. ما بازی آشپزخانه را. مکمل آشپزخانه را میفروختم. حالا باز سر کابلی ها بد نخوره. خواستم خودم مزه کابل هستم اما بازم فرهنگ مزه را بلد هستم. ما یکم دلدار آدم هستیم اما کابلی ها دل ندارم. در میمان نوازی خود را بودم قرض را بخی نمیته برد. نه. والا ما باز بسیار آدم های خوب هستیم. ما و شیر احمد با گفته شما می تلسمش کستاندیم. ما می هر دو سای مکمین ما قرض میتیم. یک امیجا یک بانک هم جور کردیم دیگه بغلک. باز ما داریم یک خیداری سیستم قرضدهی؟ با قرضدهی هست. قرضدهی کوچک است ولی بزرگ نیست. خب بسیار خوب. ما کوشش میکنیم رو بزرگ بسازیم. بر ما بزرگ هستی نمی که لطف میکنیم. شما بسیار زود خوش آمدین. خیلی خوش شدیم و ما امیدوار هستیم که در کارهایتان اگر در رستوران هست، اگر در نهاد هست، اگر در هر بخش دیگه است موفق باشین. خیلی خوش آمدین. سلامت باشه. دیر من. ما گذره مجده و تکل مزار شریف سخا یا دغ زونان سخا دچی فعالیت ماشاءالله و یو لار ایزان ته پیدا کړی دی چې څنګه کولی شي خپل هغه ټولنه چې لري هغه ته د خلکو هغه مرستو ته ورسیږي. نو هغه دی رستورانت هم جوړ کړی دی، هم پیسې لري، هم کار لري. موږ دما اخلو، بیرته ژر راګرځو. له موږ سره اوسیږي. ما سره په خارون کې په بله دمه کې ورزشکاران دي. دوستانو بیام خیر اغلی ستاسو زمان خام بخیری او دوارزش پا برخه که نن ماسرا ملمانه دی پخبرانه که جاوه جان رفیقی چه در بوکس برخه که استاد ده او پا یو داس یو زای چه در بوکس لپاره در پروفیشنل بوکسینگ لپاره جور شوه ده پا غزه که مسئول هم ده. ترسنگی محمد سلیم چه ورزشکار ده لبغاره ده در بوکس د ورزش نن ما سره میلمانه دی او په دې ورسې کې یو لوبه هم کړې ده او تاسو د سټیج په سر باندې د میز په سر باندې زموږ مخ کې ګوري چې ټول کمربندونه دي او په دغه کمربندونه باندې به هم راځو. خو په لومړي سر کې تاسو ته ښه راغلاست وایم. ډېر ښه راغلی. ما خم خیر خوشاله اوسئ. خیر انشاءالله. سلیم جان تاسو هم ښه راغلی. شکر الحمدلله. ښه استاد، په دې ورسې کې تاسو لوبه درلودلې او دا لوبه چیرته وي؟ کومې لوبه وي؟ دا پروفیشنل فایټونو په کارتیسی کې پروفیسر په تری سپورت چینل کې. نو دا په اول ځل د افغانستان کې داسې مقابله کېږي چې بین الملل په سطح دی، لکه انټرنیشنل په سطح دی. زموږ د ولایتونو هلکان ډېر ول، خو یو سلیم جانو چې د فایټ لکه انټرنیشنل و چې حریف د پاکستان نه راغلی و، عنایت الله سره فایټ و په کمربند باندې فایټ و د اتو راوند و. خو د ده فایټ لکه اته راوندو پورې ونه رسېدو، دا کامیاب شو په څلورم راوند کې هغه یې نک آوټ کړو. واه واه. موږ اعزاز حاصل کړو دا کمربند اساس. ډېر ډېر. دا کمربند پاکستان کې و؟ دا کمربند د پاکستان نشنل سره دی، آل پاکستان کمربند دی. دا اول د دوستانو هغه سلیم جان خواته چې دی هغه ولي. نو دا د پاکستان څخه زمونږ د سلیم جان هغه رقیب چې و هغه ځان سره راوړو او هغه د ماتې ورکړل سلیم جان ورته. سلیم جان خپله څومره وخت کېږي چې بوکس کوي؟ ما دو کالا کیږي چې پروفیشنل لوبه کوم. دو کالا او سلور لوبه مې کړې په پېښور کې، پاکستان کې پېښور کې مې کړې دي. پېښور کې مې اته راوند لوبه کړې. هغه چې ده د پېښور بورد ده. ښه. هغه چې ده د پنجاب ده. ښه. پنجاب کې مې لوبه کړې، افټ آباد کې مې کړې ده. تو ټول د استاد دښمنۍ پنجاب سره ده. سلور لوبه مې کړې هلته او یا افغانستان کې مې کړې جمعې جمعې په ورځ. هغه د پاکستاني سره لوبه؟ پاکستاني سره مې لوبه وه چې په دغې کمربند چې په اته راونډه لوبه وه چې ومې توانست چې په پنځم راونډ کې څلورم راونډ کې مې شکست ورکړ. او نک آوټ دې کړ؟ نک آوټ مې کړ. کوم څه رقم، کوم لغت دې وه؟ بوکس دې وه؟ چې بوکس مې وه، باډي شاټ ورته وایي. والله آفرین، ډېر ښه.
دا خو ډیره ښه خبر ده، نیک خبر ده چې تا وروره په افغانستان کې هلته دې ماته ورکړې ده. هلته مې ماته ورکړې ده، هلته مې بیرغ اوچت کړی دی خپل وطن. ډیر ښه. هو په پنجاب کې مې اوچت کړی ده، پېښور کې مې هم اوچت کړی، پټ آباد کې مې هم کړی ده، هریپور کې مې هم کړی ده. سلیم جان پنځه ریکارډ جهانی بوکس ریکارډ چې کوم دی پنځه ریکارډ انټرنیشنل ریکارډ لري، او د الله شکر ده چې اوسه پورې کوم باخ نه لري. والله فرق ډېره ښه خبره ده، او خوشحاله یو د سلیم جان غوندې قهرمان په لرلو سره افغانستان کې. او موږ باید هڅه وکړو چې زموږ داسې قهرمانان وستایو، د دوی نه د دوی هغه تشویق او هڅول زموږ ستاسو کار دی دوستانو. او په دغه مسابقه کې د کوم کوم ځایونو څخه، د کوم کوم ولایت څخه خلک وو؟ په دغه مسابقه کې د ننګرهار نه، د قندهار نه لک راغلي وو، د کابل او د کاپیسا او د پنشیرو، د شپږو ولایتونو نه الکان حصہ اخیستي وو. ډیر ښه. او کمربند دوی ته ورسېده؟ کمربند ته ورسېده. لکه مې نه وایم چې کوم سره کوم دغه د سلیم جانو چې د هریو لکه پاکستان او دا مقابله سو لکه انټرنیشنل او دا لکه بین المللي په صدا باندې بوکس ریکارډ جهان کې دا ثبت کیږي. په افغانستان کې اوسه پورې داسې مقابلې نه وي شوي. دا په اول ځل د نغلا تعالی دی ورحمېږي چې موږ بیا هم داسې مقابلې ونیسو چې ټول دنیا له موږ ځان وخو چې یار افغانان به استعداد خلک دي، موږ کولی شو افغانستان کې، افغانستان او بهر هم چې موږ داسې مقابلې وکړو. موږ خو کولی شو، او که څوک موږ پرېږدي، موږ پرېږدي نو موږ په هر برخه کې کولی شو، ځان خودلی شو. سلیم جان وګوري چې کمربندونه یو د پنجاب ورسره دی، یو د پېښور ورسره دی، یو بل هم د آل پاکستان ورسره دی، د ټول پاکستان. او دا درې واړه بوکس ریکارډ جهان کې ثبت شوي دي. ښه. او دا د ډېر لوی ریکارډ دی سلیم جان چې خپل په نوم باندې دا ثبت کړی دی، او دا ورته په آینده کې ډېر لوی فائده لري، ډېر لوی لاسته راوړنه ده. د خیر سره دا په نړیوالو لوبو کې هم کولی شي چې داخل شي. انشاءالله. بس موږ دعا کوو چې خلک خیر سره دوی هغه لوبو ته هم ورسیږي. سلیم جانه، نور څوک پاتې دی، څوک داسې ارمان لري چې ورسره ولوبېږي؟ پاکستان کې یو بوکسر ده، بلال مسعود نومېږي. ښه. یو ځل مخکې مې هم چیلنج ورکړی ده، خو اکسیپ کړی نه ده. اوس یې ورکړه، اوس به دې ګوري هم نه. اوس زه خو هر وخت ورته آماده یم. ښه. او ما خورته هر وخت ویلی ده چې زه مقابله درسره کوم. بلال مسعود. بلال مسعود نومېږي. زه غواړم چې هغې سره هغه د پاکستان لکه چمپیون ده. ښه. ښه لوبغاړی دی، ښه لوبغاړی. اته فایټ کړي بغیر کوم باخ نه ده، که دا غواړي چې زه ورسره مخامخ. او ستاسو پنځه بورډ دی. والله آفرین. صحیح ده. نو بلال جان مسعود کاو دی پاکستان کې، نو دا زموږ سلیم جان آماده دی کمربند سره. درې کمربند یو کمربند بس د هغې خوښه ده چې په یو کمربند هغې سره هم دوه دي. زما هغه سره دوه کمربند، دوه کمربند دي ورسره، هغه د دوه ولایتونو دي ورسره. ډېر آل پاکستان ورسره نشته، د آل پاکستان صرف ما سره ده. په کمربند یې وایي که همداسې وایي. زه به دا دوستانو ته وښیم، دا د آل پاکستان کمربند چې دا سلیم جان په دې وروستیو کې لاس راوړی دی، او ماشاءالله دا دی. نو دغه کمربند چې هغه ورځې لوبې وې څو ورځې مخکې، او په دغه لوبو کې سلیم جان وش کوله چې خپل حریف ته ماته ورکړي. دوستانو موږ دمه اخلو، د مینو څخه بیرته راګرځو، خپرونه روان ده، تاسو لیدونکي اوسئ. دوستانو بیا مخه راغلی، ماښام په خیر. او ما په لومړي سر کې هم وویل د خپرونې په لومړي کې که موږ تاسو غواړو چې ځان ته، خپل کورنۍ ته او خپل هېواد ته نوم راولو، نو ورزش یوازینۍ ساده لاره ده چې لږ انرژي غواړي، چې موږ انرژي مصرف کړو او صبر حوصله وکړو تر څو چې موږ تاسو په آینده کې وشکولی داسې اتلولي خپل وطن ته راولو. اوس کپونه دي د سلیم جان ویاړې راغلی استاد ته، په ټوله کې ټول افغانانو ته ویاړ راغلی دی. او دا چې دوی نورې لوبې هم کوي، نورې سیالۍ هم کوي د افغانستان دننه او که بهر، نو دا ټولې موږ ستاسو په نفع خلاصېږي. سلیم جان، خپله د څو کلن وي چې بوکس ته دې موخه کړې ده؟
بس ما خو اماتور لوبه کړی دی خو دغه دو کال کیږي چې پروفیشنل لوبه نه چې شروع وکړه سو کلن وي بوکس می شروع کړی دا تقریبا 2015 کې می شروع کړی 15 کال کیږي نو 15 کال څکم شپ کال څکم شپ کال کی چا تشویق کړل خپل د فکر په سر کې درلوده یا چا کورنۍ کې شوق می زیات بوکس سره اما چې کور کې لیک مشکلات هم خو اوس ان شاء الله کور نام چې دا تشویقای می لارجان رونه او نور ټول فامیل به زمونږ افغانستان کې داسې مثلا یو څوک ورزش کوي کنه دغه تر څنګ مجبور دی یو کار مو کی او ته خپل کارم کوي یا یوازې ورزش کوي نه کارم کوم از په خبر کې بورډ بازار کې سبزی خرڅوم کراچي ونی کوم او یعنی چې یو انسان کله چې د خپل د همت څخه غواړي استفاده وکړي کنه همت خو خپل خپل غیرت خپل شامت خو یغه کارم کوي او تر څنګ راځي هغه ورزش هم کوي نو دا کسان چې تاسو ورزش هغه کو کنه سیالان دیول دوی په دې چې تاسو کار کوي اصل کې څه په دې او څه نه په دې نو چې هغه به تاسو کم لیدلې کنه چې زاده هغه سلیم او دا په خبر کې مې چې چا سره لوبه و دې بيخي د څه فکر کاو چې دا بورد زما ده خدای دې څه کوي او د ورور خبره از ما ډیره خوښه شو واقعا دا کومنګ غواړو خپل ورزش مخکې بوتلی شو آزاد کارم کولای شو دا ماشاءالله ګوره یو قهرمان زموږ د واده دا سید چې زموږه هیواد کې ورزشکاران تشویق کیږي کنه دا ضرورت نه لري دی وړو کارو ته چې مخکې بوزي باید دولت د خانه مېش خو بیا ما فرین ام دا غسی د ما ورکه ان شاء الله ورځ به د دې د جګی جګی مسابقې ښه ورزشکاران مونږه یوازې دل پرو چې د خپل ورزشکاران او خپل غو ویاړلي کسان تشویق کو وی هسه او سلیم چې دا خبرو کړله د زرګونو افغانانو په زړه کې د ځای ډیریږي د ځای پیدا کیږي ول شي دا په پتا سه حال کې مثلا په غربت کې دی او بیا هم راضی صرف دې لپاره د دې خوشحالي په دې کې د آرام په دې کې دی چې د دې وطن لپاره هم دا به نو څه دی ارمان دې زما ما کې دې چې غلط وایي ارمان چې په هر ځای کې تنه افغانستان کې پاکستان کې نه چې په هر ملک کې چې دا درې رنګه بیرغ خپل لوګي تا واچم او لاس مو چاچی فنجان سلیم جان چې دا خو به صدا د لک دی دا نه چې دا درې کمر بندې وړي دا چې کوم جهاني صدا باندې دا لو بکې د په وزن کې ولټر ویټ ورته وش پښ پته کیلوګرام دی چې په دک 2200 ودرش کسان دی دا د و مش مخ کې د په خبر ولا چې کوم کې پی کې په ټټل ګوري د چې کلو غټل د درنکینګ شپږ سو دو دې شتراغه دا یکونم ستاره شو په دک دا دبليو بي ا کمر بند ته کوالیفای وکړو چکم ورلد بوکسینګ اسوسییشن دی دله کوالیفای کړو خو بدبختانه موږ سره د سپانسر کمې و د بل کمې و بشاته تشویق نو نو هغه د وجه موږ پاتې شو سلیم جان چې دا د په ایشیا کې ټاپ 8 کې راغلو لکه په غون ایشیا کې اتم نمبر په خپل وزن کې ماشاءالله او بس د بازې د تشویقولو سپانسر د وجه نه موږ پاتې شو ګینه موږ کولای شو چې اواز په دی ایشیا کې نه چې په ول کې ټول دنیا کې موږ خو چې زموږ افغانان به صدا ده دي او زموږ صرف او صرف یو ارمان دی همیش یو ارمان هم ده چې صرف د افغانستان بیرغ مونږ جو کو په هر ځکه ک نور زمونږ د وسنه کې د سپورت د نګان خلکو له وخیو چې مونږ استعداد لرو دا نه یوازې سلیم جان دا سمون سره ډیر الکان دي چې خو با استعداد الکان دي خوشاله تشویق نشته سپورت نشته بل نشته لکه مونږ په خپل ځای پاتې یو اوس هم سلیم جان لکه ماشاءالله لوبيږي ډیر لوبيږي صرف زه خپل لکه زه او د چکم لکه کور سره نو ته بيخي سپورت نو زه لکه پلار سره او نور سره که تشویقومه چې پرې د چولو بي دا زمونږ د افغانستان آینده ده هغه کور ودان زما خبره کپلا جان زمونږ د برنامه ګوري او هغه نظر ډیره مننه کوم په دې چې زما یو خبرم زما کې ته نغورځي چې سم خبره وته کوم ماته وي چې بس د الله تعالی په وسیله ستاسو په وسیله مې پرې چې څه کې تو سره مخ ورځ نو د صدا باز یو مطلب دی یو لاس غټک نه خجي زکه سونه وکم وکم نو هیڅ معنا نه لري باید چې زمونږ دولت یې بل صدغي زمونږ د نوې نسل نوې ځوانان لږ تشویق کی چې موږ کولو به خلکو له وخه اشاره زموږ افغانان به استعداد دي او څه کولای شي داس دا او سلیم جان اوس چې ته مثلا به ورزش ذکر دین پات کیږي او د سه وېستو سار خار تلار شم سبزی راوړم بس تر او بجو پورې مخام او بجو پورې او آلته ولاړم پس سبزی به داخلك دی پیژنېلته
ټول خلک می پیژنې ټول پیژنې ټول خلک می پیژنې بعد دا نه چې دا بس بیا چې دا غته لار شمه کلب ته لار شمه بس وو بجونه تر نه پورې لاس پورې خپل زحمت واسه منو دی دا د خلکو رویه به در سر څنګه دا یو خود مهاجرت هغه دی کنه او بل دا چې تو ورزشکاری بیا تل کار کوي د خلکو رویه در سر څنګه دا ولا چې هلته پاکستانی دی که افغانی دی چې ما پیژنې هغه خلک چې پاکستانی هم دی ورزش ته ډېر احترام لري ورزشکار ته ډېر احترام لري خه خلق دي یعنی خلک خه خلق دي خلک خه خلق دي خلک خه خلق دي خلک خه خراب لري اول زمونږ چې مونږ کوم سازمان کلو بي ګو پاکستان بوکسینګ کونسل پی بي سي د دې چې کوم رئیس سازمان دي دا په خپل نیوزیلند کې اوسې عبد الرشید بلوچ نومې هغه افغانانو سره دومره مینه لري لکه یو پلار خپل زوی سره مینه لري ډېر زیات افغانان سپورې زه په خپل لکه تقریبا زمونږ د کلب نه سلویخ افغانان ما بوکس کار جهانی تمام معرفي کړی زمونږ ورلد رینکینګ کې الکان دي دا نه بغیر پنځه پاکستانی الکان ما پخپل لوبولې لکه پروموټر حق دا ده چې دا نو وي چې یار دا افغانای دی دا پاکستانی دی او سلیم جان دی کما سره سپانسر ما سوک تشویق کې چې یار سلیم جان لپاره زه کولای شم چې دغه ټایټل چې کوم دی پوسا پورې په افغانستان پاکستان کې هغه کمربند چا سره نشته دبليو بي او چې کوم دی دبليو بي نو اې چا سره نشته که شاته ما په سپورې زه کولای شم چې یا خارج ملکونو نه زه دته دلته کسر وغړم یا سلیم جان دې وې سملته چې دا سټیج پورې دا ورسومه خو شاته صرف او صرف دغه یو مسله ده بله دقیق نو خدای مې ربان دې چې داس یو موږ هوادوال پیدا شي چې اوس ماشالله ډېر شي وي د موږ هوادوال شي ځوانان سپانسر کوي ځوانان ملاتړ کوي نو هله مند مې چې د سلیم جان څخه هم ملاتړ وشي سلیم جان یعنی دومره توانایي پکې شته چې همدا اوس کده دین هر څوک ملاتړ وکړي سبب هغه ځان تم شاباسي ورکړي چې والا ما سي او خکارو کو او سلیم جان مې ځان سره ونیو بل اخره سلیم جان ما ته مغه د یو سل اسراړون لرلې او زموږ هوا ته او به در نامه شوم مو وای کړو شان خدا بزنه ته ای نه از ما است ای نه زبی برو از کجا برم ها از کجا برم خو نو زه خوشاله شوم د سلیم جان پلیدو امدارنګ د وسات پلیدو چې جاوید جان نن راغی خبرونه ته او ساس نور همکاري هم غواړم چې سلیم جان سره همکاري وکړي تر څو چې سلیم جان وښ کول چې نړۍ په ست باندې داسې خپل سیالان ته ماته ورکی او سلیم جان د غهیل د چ شه دا هغه هیل د چې خلکو تک هغه کیږي ک دولت ته یعنی تړلې ده دا هیله د ماته وای چې سه هیله خیر سره بس زه غواړم چې ان شاء الله مخ کې لاړ شم دا خو د مثلا د ولایتونو کمر بند او د پاکستان د زه غواړم چې دبليو بي سي دبليو بي او لو بي او کما نو ان شاء الله چې هر وخت په هر ځای کې چې لو بي او کما ان شاء الله د افغانستان لپاره وای افغانستان لپاره وای ان شاء الله ان شاء الله ډیر مننه ډیر خراغ لې احساس بلی دوه خوشاله شوم احساس پلرل ونن پخپرون کې خوشاله شوم او دوستان زه واقعا خوشاله کیږم که زمونږ دوستان زمونږ هیوادوال په هر برخه کې مصروف دي او لاس سراوړن لري دا زما موخته دی ویاړو ته خوشاله زده نن شیر احمد داسې خوندور خواړه آماده کړی دی او راوړه چې سلیم جان او استاد جاوید نوش جان کی او دا چې نن زمونږ میلمانه دي مونږ ډیر میلمه پال خلګي مقصد نوش جان مونږ ته مونږ راځي نوش جان زه ډیر خورم او خا شیر احمد ماته دم لګ راوړم ما ول دراونو وخته کوم ډاکټر ډاکټر صاحب کنه ما لغه به خپل خبره انت د خیر وړ ول خیر سره نه هغه مغواړه هغه مغواړه شیر احمد اورور ډیر خصه خواړه د تر کړه خدا پامیر سره په زړه نه د کړه ول چې وخت د تی ول چلو بیا لو بیا د وطن ورانه بیا زره نه ډیر ډیر زیات خوښي زین وخت ورته وای ما خو نه ما دکی سلام جان څنګه ده خوان کی د دې خبره زار اواز بده من لو بیا راوړم بیا راوړس خلک به وای چې د شیر احمد ول لو بیا تیارې ډیر خوښ واه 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 ډیر مننکم د تاسو د شراغلی بیا لیدم کو دا زموږ نن نه ما خونه خبرونه خاصو کاله بعد ودانو سی او ورزش مهیروي تر بیا خو وخت لمل شه خشپه